دغه پرېږده. یا فوج اوسه دا دواړه نصیبونه وي او نصیبونه په نصیبه به مې پرته وه ما به د داسې خلکو درته نه کتلوي او نه کتله کچا سګرټ په لاس کې راکوه خدای به یې لا په نیمتالي ولګوینه ولګوینه څوک مې د حاله خبر نه شوه لکه سګرټ په سر مې اور ولګېدله جانانه دا د بې غوري ده ته خپل دنده یو لاس ته کوه کور دې په کلي کې دي دندې په کلونه و د جانان مزه ته آسان دی چې مې ولاړې زه به بل ته وخاندمه جانا زما په سر جانان دی وا چې زه یې پرېږدم د کوڅو ملنګ به شي ملنګ به شي یا ملنګه دوه ګټې